نو میلاته دغه وضعیت او دغه ستراتیژي من کم خاطر بیا یوازې دا بحث چې دلته به جګړه ای دمه پیدا کوي کنه دا جګړه به نوی او خطرناک خواد نور به پیدا کوي مثلا د سیمه د هیوادونو خبرګون د روسیې خبرګون د چین ایران د احیانا سبا ته د هند نو د دې نتایج او عواقب متسدي دغه څه روان دي د امریکا کړنلاره چې څه رقم روانه ده د دې عواقب متسدي که چیرته ستراتیژي په همدغې جزئیاتو باندې چې موږ بحث وکړ اعلان شي او څومره چې یو مهم ټکی دی هغه تداوم د جنگ دی یا د عسکرو اضافه کېدل دي چې د ستراتیژۍ په وړاندې طبیعي ده چې په سیمه کې هیوادونه به مختلف غبرګون لري او دا چې عواقب یا پایله به افغان حکومت ته یا افغان ملت ته څه وي دا هم ډېر مهم بحث دی خو دلته یو څه د جګړې په ډګر باندې یا د ډلو او د لوبغاړو په اړه باندې یو څه تغیرات راغلي دي په مادي لحاظ باندې هغه دا چې نن یوازې طالبان د یوې مخالف ډلې پیس باندې مطرح نه دي بلکې داعش هم د یوې هغې ډلې پیس باندې چې امکان لري نور هم ځواکمن شي او په افغانستان کې د سیمې په لحاظ باندې یا د جغرافیا په لحاظ باندې ډېر کنټرول ترلاسه کړي او ځینې مذهبي اهداف یا د هغې نیابتي جګړې چې د دوو شیعه او سني قطبو ترمنځ رامنځته کېږي دا هم یو تغیر دی د جګړې په هغه کې خو همدغه د جګړې د لوبغاړو په بدلون سره یا په هغې کې د تغیراتو په اساس باندې طبیعي ده چې روسیه به خاص عکس العمل لري ځکه طالبان د روسیې لپاره دومره تهدید نه و لکه داعش دغه دغه عکس العمل تر کوم حده پورې اوس مثلا آیا فقط یو بیان تر حده پورې مخالفت سیاسي روسیه خپل وایي چې موږ طالبانو سره روابط لرو او که ځینې کړي حتی د روسیې نظامي مداخلې احتمال ګوري خپل د روسیې سفیر د خبرونو دغسې یو نتیجه حاصل کېدلی شي نو افغانستان به څه رقم وضعیت کې طالب به دلته جنګېږي داعش به جنګېږي حکومت به جنګېږي دا دوش ډلې به جنګېږي امریکا به هم در باندې به مشي او سبا ته به روسیه هم مداخله کوي افغانستان به څه رقم وضعیت سره مخ د دې قضیه د وضاحت لپاره تر ټولو مهمه مسله د ملي امنیت قضیه ده یعنی کله چې روسیه خپل ملي امنیت تعریفوي طبیعي ده چې د ملي امنیت لپاره دوی یو مشخصه ځانګړې جغرافیه لري چې د امو د سین غي خواته د دوی د ملي امنیت ساحه شروع کیږي یعنی چیرته یو ډله په عملی لحاظ باندې دوی ملي امنیت تهدید کړي دوی طبیعي ده چې نظامی اکسل عمل یا خبرگون بخیی اما کچیرتا دوی دی ملی امنیت دی پار مستقیم تهدید نوی به غی وقتی دوی پا نیابتی تکتیکونو بانده یا پا نیابتی جگره بانده لاس پوری کهی یا زین هقه دلی چه مثلا دی داعش زد افکار لری یا داعش زد نظامی استراتیجی لری دوی به دغه سر اریک پیدا کهی یا اوغوی به تجهیزوی یا به دغه پار نظامی یا استخباراتی امکانات برابره ای خو خبر پده که دا چه وجل کی که به داره خوانه منگه او وجل کیږي بوده هر طرف مو او دقیقا او هغه واقع بیا هغه پایله چې خپل د جګړې مو باندې لري مثلا په افغانستان کې بده انکشاف یا د پراختیا د لپاره اصلا کوم بیلګه موجوده نه وي او دولت به همداسې بې ثباته پاتې کیږي او جګړه به نوره د حتی د مذهبي جګړې طرف ته روانه وي خو یوې بلې قضیه ته باید توجه وکړو یعنی روسیه هغه خپل اقتصادي ځواک په نظر کې نیولو سره د ملي امنیت په وړاندې حساسه ده یعنی چیرته د امریکې مداخله په نظامي لحاظ باندې په افغانستان کې دوی ته ګرانه تمامیږي یعنی دوی اقتصاد نور هم کمزوری کوي دا به هغه څه وي چې روسیه به یو ستراتیژیک اشتباه مرتکب کیږي ځکه چیرته موږ د امریکې او روسیې روابط ته په منځني ختیځ کې وګورو د روسیې پیروي د بشار د رژیم څخه د دې سبب شوه چې روسیه په نظامي لحاظ باندې په اقتصادي لحاظ باندې نور هم ضعیف شي نو چیرته دوی نوې جبهه پرانیزي په افغانستان کې دلته طبیعي ده چې دوی باید مصارف نه دوی نه پرانیزي امریکا یې پرانسته ده دغه جبهه خو امریکا پرانسته ده د که د خپل وس یعنی د خپل باید مخایسه کی که د خپل ځان دفاع نه کوي که مرکزی آسیا ته ازبکستان او تاجکستان ته داعش ورنه نوځي هغه به روسیه ته ډیر لوړ غوښوي او په ډیر لوړ به تمامیږي او یا ک یو څه تجهیزات یو څه وسلې مثلا ک د غزه د هوایي وسله چې ډیر زیات روسیه ته ګران نه وي د طالبان ته ورکی نو فکر کوم دا خبره ډیره ارزانه وي نسبت دې ته چې داعش پریدي چې
تاجکستان او ازبکستان ته ورسیږي. او دقیقا خو کله چې دلته د داعش په ضد باندې روسیه جبهه وازی دا هغه څه دي چې امریکا نه غواړي، ځکه د دې لپاره چې د روسیې مخنیوی وکړي د هغې اقتصادي ضعف هغه څه دي چې روسیه د هر څه نه فلج کولی. روسیه د چاره څه ده که اقدام نه کوي؟ خو داعش کور ته ورننوځي او که اقدام کوي ستاسو په خول اقتصادي کمزوري کېږي. نو دا خو ټول رقابت خو دی دغه اقتصاد، یعنی امریکا خو غواړي چې د روسیې د اقتصادي پرمختګ مخه ونیسي، د چین د اقتصادي پرمختګ مخه ونیسي. نو اوس روسیې ته لار سپد کېږي او آیا دا بحث موږ روسیې کې خلاصه کوو؟ دلته خو چین هم شته، دلته خو ایران هم شته، دلته خو د منطقې نور هېوادونه هم شته دی. نو دغه جګړه خصوصا د دې جګړې اقتصادي بار د امریکا د مخنیولو اقتصادي بار به یوازې د روسیې په اوږو کې نه ده کېدیش تقسیم شي. خو دلته کله چې د تغیرات په دې ډول رامنځته کېږي طبیعي ده چې سیاسي مذاکرات او ډیپلوماتیک مذاکرات د سیمې د نورو هیوادونو چې هغه مشترک کې ګټې لري په دې سیمه کې هغوی به سره متحد کېږي. مثلا هغه اړیکې چې ایران او روسیه سره ایجادولی شي، یا هغه اړیکې چې مثلا چین او روسیه سره ایجادولی شي. نو چیرته موږ د وروستیو پیښو ته وګورو، ایران هم هغه خپل ملاتړ یا مثلا ځینې تجهیزات ځینې مسلح ډلو ته په آخر کې زیات کړي دي، او دا واضح ده ښایي چې دوی ایران هم د خپل اهداف لپاره باید ځینې نیابتي جګړې په افغانستان کې، نیمروز ولایت کې، په هلمند کې یا فراه کې، په ځینې نورو سیمو کې پلاره واچوي. او دا به هغه څه وي چې د داعش د ډلې باندې هم د روسیې د طرفه یو څه فشار وارد شي او هم د ایران د طرفه، او دوی به په مشترک ډول کولی شي د تهدید یو څه کنټرول کړي. نو یعنی د ټولو امکاناتو د ټولو وسایلو نه به هر طرف کار اخلي، هم به روسیه او زه بیا په دغه باندې کار کوم چې د دې عواقب به موږ ته سي. کوم شو چې میلاد صاحب یو خو ډېر یو ډارونکی وضعیت خواته موږ روان یو. د یوې خوا نه فرزند د داعش او دغه طالب قطرس پورې جګړه کوله، جګړه وه، یو خواته حکومت و بل خواته وسلوال مخالفین و. لیکن که خدا نخواسته دغه جګړه مذهبي او قومي بڼه اخلي، نو دا به یوازې حکومت او وسلوال مخالفینو ترمنځ جګړې پورې محدوده پاتې شي، او که موږ به یو بل خطرناک وضعیت ته داخل شو، داسې وضعیت چې کېدای شي ټوله سیمه دغه څه فکر کوي؟ دقیقا موږ د یوه بحران په طرف باندې روان یو. که د ټرمپ دغه نوې ستراتیژي چې د هغې د میز په سر باندې څو اختیارات ایښودل شوي وو چې د دې نه یو هغه غوره کړي، په هغې کې یو دا و چې د افغانستان جګړه یوې شخصي امنیتي کمپنۍ ته د بلاک واټر په نامه باندې وسپاري، مصارف به هم کم وي او جنگ به هم ادامه لري. دا یو اړخ، یو آپشن و دیدی کاملا خو لا اوس منفي نه ده، تر اوسه پورې منفي نه ده، ولې که دا کار کېږي دا یو سیاسي منطق ته ضرورت لري چې ټرمپ اداره کېدی شي په دې باندې ونه توانېږي د هغې لپاره قوي سیاسي منطق وکارولی شي. په دوم قدم کې د افغانستان مکمله امریکایي عسکر ایستل او افغانان په خپلو منځو کې پرېښود چې دا خپل ایجابیات او سلبیات لري. که چېرته امریکایان د افغانستان نه په پوره توګه باندې ووځي، خو ژمنتیا یې دا وي چې د افغانستان حکومت دې باثباته پاتې شي، د افغانستان حکومت دې قوي پاتې شي په مالي لحاظ باندې او د سولې په لاره. امریکا ته چې ووځي افغانستان او افغانستان حکومت سره به کومک کوي، دا امریکا کومه ګټه ده ایجابي؟ دقیقا د امریکا یوازینۍ ګټه چې د دې مصالح دلته تامینولی شي هغه د دې پاتې کېدل دي په دې ځای کې. نو بنا د ما حدس دا دی چې کېدای شي امریکایان خپل حضور دلته نورم نیرومند او قوي کړي، یعنی اضافي عسکر افغانستان ته راولېږي. خو دغه اضافي عسکر د څو زرو په شاوخوا کې به وي. دغه جګړه چې دی د یو نیم لکو عسکرو د ښه موجونو وسایلو او تجهیزاتو باوجود و نشوی ګټلی، نو دوی په څو زرو نشي ګټلی. معنی ده چې د ټرمپ پالیسۍ کې، د افغانستان دپاره د ټرمپ په استراتیژۍ کې، د دې وطن دپاره د خیر هیڅ ټکی نشته. ځکه نشته چې دوی که هر نوع استراتیجی غوره کوي، اساسي ټکی په افغانستان کې د جنگ تداوم دی. دغه د دې هر استراتیجی هغه که شخصي امنیتي کمپنۍ ته خبره یا د عسکرو اضافه کوي که بل څه،
هغه هدف د جګړې ادامه ده. د جګړې ادامه ده. د پالیسۍ به اساسي ټکی دی وی چې په افغانستان کې جګړه وغځوي. دغه هغه مهم ټکی دی کوم څه چې د افغانانو وینې پاره کې تویږي، د افغانانو افغانان به پاره کې قرباني ورکوي، د افغانانو ژوندونه به پاره کې تباہ کیږي، د اولادو تعلیمونه به پاتې کیږي او د اقتصادي بحرانو سبب مخ کیږي. دغه عمده ټکی دی. کچیرته روسیا هم په دې خط باندې داخليږي، نو روسیا به په هغه سقل باندې نه داخليږي چې د افغانستان ټول ټال جګړه د امریکا سره په یو کال کې ختمه کی. دا به یو دوامدار پروسه وي چې په یو ځای کې به یو بم یو غورځوي، په بل ځای کې به بل غورځوي او دغه سلسله به روانه وي. نه روسیا هم په هغه پخوانی مینټلیټي او ذهنیت باندې نه ده چې په ټول سقل باندې په یو ځای کې داخليږي او زر غواړي چې یو موضوع یک طرفه کې. دوی بم استنزافي جنگ کوي چې هر یو کمزوري کړي او قرباني د افغانستان اوسنۍ وضعیت د عراق او د سوریې وضعیت اول ته کوم تغیرات راغله، خصوصا د داعش د ماتې نروستا د ترامپ پالیسی هغه خبرې سره څونه ارتباط لري؟ آیا هغه وضعیت هم په دغه تصمیمونه کې ساغیزه درلودلې ده کنه؟ زه خو فکر کوم چې د افغانستان قضیه تقریبا د منځنۍ ختیځ د جریانونو نه یو څه په څنډه ده، ځکه په هغه ځای کې چې کوم اهداف امریکا درلودل چې دغه ملکونه دي په داسې بدبختیو باندې بدبخت شي چې هغه بیرته د راپورته کېدو دپاره کم از کم یو 50 کاله وخت واخلي، او 50 کاله وخت د دې لپاره کافي دی چې هغلته اسرائیل خپل زور نور هم زیات کړي. په منځنۍ ختیځ کې د امریکا د پالیسۍ اساسي ټکی دا دی چې د اسرائیل لپاره تحفظ پیدا کړي، ولی په افغانستان کې د دې خلکو اهداف د دې چې د خپل تقليدي حریفان او سچغه چین او روسیا ده د هغه سره څنګ په څنګ پاتې شي او د هغه زه د وسایلو یعنی کوم وسایلو نه چې کار اخلي الته د ځنه اهداف لپاره مثلا داعش نه کار اخسته، خو د داعش پروژه روسیې مداخله وضعیت تغییر پیدا کړ په هغه کې. اوس په افغانستان کې اوس اهداف کار څه دي؟ خو د داعش نه یا دغه سي وضعیت نه کار اخیستل کېږي دغه وسایل نه، نو هلته شکست نه وروسته دغه باسته چې په طبي توګه بل ځای چې کېدی شي داعش پکې تمرکز پیدا کړي هغه افغانستان دی. نو دغه بحث د ترامپ په نظر کې بو کنه، یعنی د داعش نه کومه استفاده متوقع و چې باید په منځنۍ ختیځ کې د هغوی نه دغه استفاده وشي؟ هغه وشو. سوریه تیکه تیکه کړه افغانستان کې، افغانستان کې تر اوسه پورې د پروژه نه ویده نه اوپاده، تر اوسه پورې د داعش په خلاف باندې چې کومه هڅه شوې دي، کدی بمونو مور تاسو یادوي چې په اچین کې په دې خلکو باندې وکړوله، خو زه دغه صحنه شاهد یم او په ما غوړز باندې چې کله بیګا بم وکړول شو سهار زه په خلکو نه دا کارول شو، چې په خلکو نه دا کارول شو دقیقا زه معلومات لرم من هیڅ یو خبرنګار او خبرنګار نه دا پوښتنه نه کیږي چې تا د معلومات کومه کړ په غیزه کې چې دې نظامی قومندان وو، ما دغه خپلوانو سره تماس ونیو چې فلانه چیرته دي، فلانه په خیر او خیرات دي په فلانی ځای کې آرام ناشته، او په دې حادثه کې د تریس نه وتاوه. هغه ویل کېدل چې نوی اصول دونه داعشیان د خاورو لاندې شوي دي، هغه اس د امریکا اصلي هدف باندې خاورې اړولو کې څنګه په افغانستان کې د داعش په خلاف باندې دغه بم استفاده ده کاملا یو بیزا استفاده و د افغانستان په حریم باندې تجاوز و د افغانستان د خلکو نورم زمين کول و پیغام نورو خلکو ته ورکول، کوریا ته ورکول، روسیه ته ورکول چې موږ په دې جنگ کې رښتینو یو ولې حقیقت دغه نه ده. ملت په دغه وضعیت خو ک جګړه ادامه پیدا کوي، تاسو مخکې ویلي چې روسیه هم ک دغه ډلو سره کومه کوي چې د داعش په جنگي په نتیجه خو بیا هم د جګړې ادامه ده، او جګړې ادامه چې ده د امریکا په ګټه ده. دلته زمونږ هم په تاوان ده، د چین هم په تاوان ده، د روسیې هم په تاوان ده، ایران او د ټولو منطقې په تاوان ده. آیا کوم بل متبادل حل شته دغه چې د امریکا د دغه لوبې مخه ونیول شي او هغه د جګړې د ادامې د لارې نه نه، یعنی د دې لارې نه نه چې امریکا د داعش تخفیف کړي او روسیه د طالب تخفیف کړي، غیر د دې نور لارې چارې هم شته چې د دې لوبې مخه په داس شکل ونیول شي چې منطقې ته او افغانستان او دغه هیوادونو ته ضرر کم وي.
د دې لپاره چې د جګړې دوام و توقف پیدا کی او یاده چې ستونزه حل شي، زه فکر کوم تر څو پورې چې سیاسي تصامیم او امنیتی او اقتصادي تصامیم له افغانستان نه بهر نیول کیږي د افغانستان لپاره، تر هغه وخته به د ستونزه دوام لري. یعنی یوازینی د حل لار داده چې د افغانستان سیاسي مشران، د افغانستان خلک او هغه څوک چې په سیاسي مسایلو کې دخیل دي، دوی د افغانانو او د خلکو د ګټو لپاره سیاسي تصمیم خپل ونیسي. دغه هغه څه دي چې د روسیې او د چین د دې کنټرول کې نه دي کنه. اوس که افغانستان کې یو داسې حکومت دی چې د امریکا تابع حکومت دی، دغه وضعیت خو دفتن روسیې او چین دی نشي بدلولی. نو دغه څه افغانستان چې هلته داسې حکومت دی چې د امریکا تابع دی او امریکا دلته حضور لري او داعش او دغه قوتونه استفاده کیږي، معقوله کړه لاره چین ته روسیې ته دغه هوادونو ته څه ده؟ د جګړې ادامه خو دی ته هم ضرورت لري، افغانستان خو پرېږده. نو غیر د دې نه بله کوم کړه لاره شته دی چې سیمې هوادونه هغه پر مخ وځي؟ خو تر ټولو نه هغه ښه تګلاره شاید دوی د سیمې هوادونو لپاره چې دوی خپله د امریکې سره کومې اړیکې چې لري دغه اړیکو باندې تجدید نظر وکړي او دوی د امریکې سره په دې سیمه کې په یو توافق باندې ورسیږي. لکه چې دوی په 2001 کال کې یو نسبي توافق ته رسیدلی وو، اوس بیا یو د سیمه ییز او نړیوال توافق یو ائتلاف رامنځته کړي، یو سیمه ییز ائتلاف رامنځته کړي او د نور لارو نه په امریکا فشار وارد کړي چې خپل سیاست ته تغییر ورکړي. اما بیا هم دا لار ډیره خیالي لار ده، ځکه کله چې موږ نړیوال سیستم ته په نظر کې ګورو، هلته هغه څه چې ډیر مهم دي یو ګټي دي او بل د ګټو د لاسته راوړلو لپاره هغه اقتصادي، نظامی او سیاسي ځواک دی چې امریکا د یو نړیوال قدرت په اساس باندې، زه فکر نه کوم چې تاسو چې په سیمه کې دوی نفوذ لري، ایران دغه ته مزاحمت وکولی شي یا د روسیا دغه ته مزاحمت وکړلی شي او یا هم پاکستان دغه ته مزاحمت یا چین. خو سید پراتلون کې کې شاید ځینې شرایط د دې ته مساعد شي چې د امریکای نفوس کم کړي، اما بیا هم دی ډیپلوماټیک دغه وخت ډیر زیات مهم دی، زمان ډیر زیات مهم دی، هر تصمیم چې مناسب وخت کېونه ول شي هغه ماسر واقع کېدی شي. امریکا دلته د ټولو لوبه ځکه شروع کړې ده چې چین او روسیا او دغه وادونه هغه مرحله ته ونه رسیږي چې د امریکا زبرځواکۍ او د یو واقعي ګواښ سره مخ کې وي یا د منځ وی سي. نو غواړي چې دغه وسته د مخونی سي، نو مخنی ول معنی دا ده چې دوی باید کمزور شي، دوی ته باید مشکل پیدا شي، دوی په کور کې باید جګړه شي. نو د بل خوانه خو بیا د خو روسي او چین د هوادونو ته مهمه ده چې د امریکا د پالیسي مخونی سي، اوم دا وسی کوونه نسی. نو دغه نتیجه خو دا کیږي چې بیا نو دوی دغه د پورته کېدو فرصت او امکان د منځزي. خو بیا هم د کې چې څومره مثلا د سیمې هوادونه کولای شي چې د امریکا د پالیسي مخونیسي، دا بیا یو اقتصادي او نظامی توانایي غواړي. مثلا چین په اقتصادي لحاظ باندې کوم تحرکات چلري، هغه واضح هم د امریکا د پالیسي مخنیوي دی. مثلا AIIB یا هغه د آسیا غزیربینایي بانک یده پر ایجاد شوی دی چې د بانک جهانی یا د نړیوال بانک نفوذ په مالی لحاظ باندې په سیمه کې کم کړي او دا د امریکا اقتصاد ته یو ضرر دی. یعنی هغه څه چې دوی په توانایي کې لري دغه لپاره کار کوي. یا مثلا د وریښمو لاره، د وریښمو لاره هغه څه ده چې د امریکا ځینې اقتصادي ګټې یا مثلا د هند ځینې اقتصادي ګټې باید سوال لاندې راوړي، یا مثلا هغه اقتصادي دهلیز چې باید چین یې د پاکستان له خاورې سره یا ګوادر سره ونښلوي او د کاشغر د درې نه تیر شي. دا ټول هغه څه دي چې چین د ستراتیژۍ په اساس باندې د اقتصادي سیمه ییز هجمونه ایجادول دي او دا پاینده کې د امریکا یا د خپل رقیب هند چې د امریکا په نمایندګۍ باندې ځینې لوبې کوي دغه کنټرول دی. نو هغه څه چې سیمه هوادونه په واس او توان کې لري دغه نه هیڅ وخت فکر نه کوم. یعنی منګه د وجود محل او ډېر مغلق جګړه او د رقابت مرکزی شینسه مخکې تاسو د خبره ته اشاره وکړه، په حکومت باندې منګه خبره وکړلې، نو زیات مواجهه ده بیا د سوال. لیکن بلاخره حکومت نه توقع نشته، نو د یو ملت په توګه موږ څه کولی شو په دغسې وضعیت کې؟ آیا هم دغسې یعنی که دا جګړه خو اوس که هر طرف مداخله کوي وژل کیږو، په کې موږ د ټولو نه زیات زیان یې موږ ته متوجه دی، افغانستان ته متوجه دی، روسیې ته متوجه دی، که چین ته متوجه دی، هغې خو یو سلسله توانیګانې هم لري کولی شي چې مخې ونیسي ونینیسي تر یو وخته پورې مقابله وکړي. لیکن موږ خو بیخي د پخو لاندې کې ودل کیږو، موږ ته څه پکار؟
یو خبر چې زه پاری باندې ډیر سخت باوریم هغه د افغانستان د ملت وخیاری او بیداری ده. دا اوس مو من هست سیاسی تحلیلگر مثلا زه من هست سیاسی تحلیلگر په یو میز کینم خو که ته د افغانستان د یو دهقان څخه د پولی په سر باندې کینې کېدی شي په کومو خبرو باندې چې زه پوهېږم هغه هم پې پوه شي تر ډېره حده پورې ځکه دغې اوږدې جګړې د هغې خلکو اذهان روښانه کړل. مشکل من هیث د ملت چیرته دی؟ دغه ملت دومره ځپل شوی دی چې د هغې سره ټول غم د سهار او د بېګا د ډوډۍ دی، د خپلو اولادو د صحت دی. استعمار خو کوي همدغسې، استعمار خو کوي، ملتونه همدغسې وضعیت سره مخ کوي. لیکن موږ خو همدغسې لکه څنګه چې مخکې وویلي چې امریکا او دغه هېوادونه هم د فنا او بقا او جګړې سره مخ دي، موږ همدغسې د فنا او بقا جګړې سره مخ یو. کنه نو په کار څه دي؟ په کار خو دا دی چې موږ اول د دې موږ اصلا یرغمال یو، د حکومت په طرف کې هم یرغمال یو، د طالب په طرف کې هم یرغمال یو. اول دغه ازادي د افغانستان د ملت لپاره په کار ده چې هم د حکومت نه ته یو هده پورې آزاد شي او هم د طالب د ولکې نه ته یو هده پورې وزي. بیا به دوی دا اختیار ولري چې د خپل ځان په اړه باندې د خپلو غوښتنو په بنیاد غږ اوچت کړي. دغې غږ ته نه طالب پرېږدي او نه دې غږ ته حکومت پرېږدي. ذهن آزاد کړو، خپل ذهن باید آزاد کړو، د اسارت نه خلاص کړو، ځان د دغه اسارت نه چې تاسو طالب او حکومت کې یاد کړ او کوم ویل شو چې امریکا او د سیمه هیوادونو کوم اغیزه چودا دا غینه. یعنی اول باید افغان شو، اول باید افغان شو، اول باید ملت شو، او د افغان په توګه بیا د یو ملت په توګه تصمیم ونیسو، نو بیا کولای شو چې خپل وختونه په خلکو ومنو. ډیر ډیر زیاته مننه کوم، مدان سلام اوسئ ګران لوزونکو، تاسو نه هم مننه چې تر اوسه پورې موږ سره وای. راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو. Thank you.